د هلمند تلویزیون قدرمن اوریدونکو او د رادیو ګران اوریدونکو سلامونه او نیکی هیلې مې ومنئ درنو دوستانو. ستړي مسې هیله من یمه چې د ژوند ټولې چارې به ټولو درنو دوستانو ته شوې او ټول ژوند به په خوشحالۍ کې تېرېږي. دوستانو، هلمند تلویزیون نه هلمند راډیو او پوهنه رڼا خپرونه ده. دوستانو، په دغه خپرونه کې موږ د ښوونځیو فعالیتونه، د زده کوونکو ستونزې او د دوی غوښتنې راټولوو. نننۍ خپرونه مو په صافیانو کې د اهل هونو د ښوونځي ته ځانګړې کړې ده. د دغه ښوونځي زده کوونکي تر ډېره حده په ستونزو کې دي. دوی په ستونزو د حل په برخه کې د پوهنې ریاست د مسؤلینو څخه غوښتنه کوي چې دغه ستونزې حل شي. دغه زده کوونکي وایي وړاندې په سیمه کې ښوونځی نه وه، دوی د ډېرو ستونزو سره مخ وه، نسوه کولی چې نورو سیمو ته ولاړ شي د زده کړې لپاره. په وینا چې اوس یې په سیمه کې ښوونځی شته، خو هغه ډېرې ستونزې دي چې بیا هم د دوی د زده کړو مخه نیولې ده. د دغه ښوونځي سرښوونکي سره مو هم خبرې کړې دي. هغوی هم ستونزې مني او وایي چې څو څو ځله د پوهنې ریاست سره په تماس کې سوي دي تر څو یې دغه ستونزه ورحل کړي. دا چې زده کوونکي څه ډول غوښتنې لري او کومې ستونزې لري یا مسؤلین په اړه څه وایي، د خپرونې د اوږدو څخه به تاسو ته روښانه شي. لشکرګاه ښار ولسوالیو کې تر ډېره په ښوونځیو کې د هغو ستونزو مخه نیول سوې چې د همدې ولایت په پوهنې ریاست پورې اړه ولري. خو لا هم ډېرې داسې ښوونځۍ شته چې اړتیاوې یې نه دي پوره سوې او د پوهنې ریاست د مسؤلینو څخه یې د حل په برخه کې د مرستې غوښتنه کوي. دا د لشکرګاه ښار اړونده د صافیانو د اهل هونودو په نوم ښوونځی ده. په دغه ښوونځي کې د مسلمانانو تر څنګ په زیات شمېر په یاده سیمه کې د میشتو اهل هونودو اولادونه هم په بیل وخت کې زده کړې لاسته راوړي. د دې ښوونځي نارینه او ښځینه زده کوونکي په خپله سیمه کې د ښوونځي د جوړښت څخه خوښ دي، خو وایي چې په یو لړ برخو کې د ستونزو سره مخ دي چې دغه ستونزه یې تر ډېره د دوی د زده کړو مخه نیولې. دغه زده کوونکي د پوهنې ریاست څخه په خپله ښوونځي کې د ستونزو د حل غوښتنه کوي تر څو دوی وکولی شي په ښه توګه زده کړې لاسته راوړي. معلمان د خپل مشکل معلمان د تونس سره تللی و چې موږ دلته نه درو، خو موږ هم مشکل د موږ ته نور لیر ځای ته نه سو تللی. هغه به ځینې مشکل د لیر ځای ته بتل ډېر وخت بیا غیر حاضري کولې. نور داسې مشکل نه سو، مایز معلمان د خپل مشکل چې ښځینه معلمان راته راسي. موږ د درسونو چې موږ ساتي وځای ښځینه شوې چې موږ راسري خپل د زړه نظام معلمان ته نه سو ویلې. که ښځینه شوې چې موږ خپل مثال اوس پوهه نه کړي هغه له کړم داسې او چې پوهه کړي هغه سندم. موږ چې دلته ښوونځي ته راځو په خپل وخت باندې ښوونځي ته راځو زده کړې ترسره کوو او په خپل وخت بېرته کورو ته ځو. اصلي خو دی چې دوی وغواړم ښوونکي ته غوږ ونیسي، هېڅ وخت به په درس باندې بې سره هم نه خلاصېږي او وخت بیا هم دغسې بې ځایه تېرېږي. او اوس مې غوښتنه دا ده چې خپل زامن او که نورې ښوونځي ته شامل کړي، ځکه چې ښوونځي د انسان راتلونکی روښانه کوي. زده کړې کوم دلته ډېرې شي دي او ډېر عزیزم ډېر شي زده کړم. دلته اسانتیاوې مې ډېر دي، مشکلات ځینې مشکلات شوقي میزونه لري او کورسونه مو هم نشته، د اوبو مشکلات هم لري. زده کړه زیاته ګټور دي ستانه لپاره، رڼا ده زیاته ګټه لري. که چېرې زه زده کړه وکړم، که چېرې یو هېواد زده کړه ولري هغه هېواد پرمختګ کول، که چېرې یو هېواد زده کړه ولري هغه هېواد پرمختګ نه شي کول. نو که چېرې زه زده کړه ولرم، زه څو غواړم په راتلونکي ډاکټر کېدلی شم یا بل انجینر داسې ته کېدای شم، که ونه لرم نشم کولی. داسې په ښوونځي کې اول باید چې ښه ادارې ښه معلمان وي، ورپسې دغه ښه زده کوونکي. زموږ ښوونځي ډېر ښه حالات ډېر ښه زده کړې دي، په خپل وخت معلمان شاګردان هر څه په خپل وخت راځي. بل یو موږ زیات خوشحالي مخکې چې دا ښوونځي دلته نه، موږ ډېر لرې مکتب وتلو،
چې په هغه په ښار کې ورتهنن او اوس درې موږ ته نږدې درې نږدې ورته راځي اسانتیا راته جوړه ده. زه خپله د مکتب څخه کله ولاړ شم بیا په یو بجل د کمپیوټر درس کړم او وروسته دغسې انګلیش درس هم ورسره وایم دغه زده کړې ورسره وایم. بس دې غرضري ونه کړي او بې ځایه وخت تېر نه کړي وخت خپل زیاتر وخت په درسو باندې تېر کړي. بل اغېز خو دا ده درسونه ځینې پاتېږي او دغسې نور څه هم کوم څه چې په مکتب کې ویل کېږي هغه څه ځای نه خبره پاتېږي که چېرې دی غرضري او که حاضر هغه هر څه به دی ووایي ورسره درته سپوه به. دا غوښتنه لرم چې په خپل مکتب په خپل وخت سره راشي او زده کړې شي وکړي. مشکل خو همدا دی چې نو بدلې شته، نه تشنابونه شته، نه معلمان شته، معلمان نه لرو. موږ د هغه خو دا ډېر خوشحاله یو په دې کلي کې دا مکتب شته، داسې زموږ د کلي نجونې راځي چې دا مکتب نو یې څه ونکړو ډېر لېرې وو. بس ستونزې لرو چې نو بس ته نه معلمان شته، نه تشنابونه شته، شنابونه نه دي جوړ. ډېر مهمې دي چې خپل فکر سمېږي، چې خپل درسونه ووایي. زما دا خوښتنه ده چې خپل کوچنیان مکتب ته ورواچوي او خپل زده کړې په وکړي چې انده یې سمه شي. ډېر د استادانو څخه خوشحاله یو پر خپل وخت مو درسو ته حاضرېږي. ستونزه خو ډېرې دي، د اوبو مشکلات دي، فرشونه دي، چوکۍ دي، موږ ډېر مشکلات سره اوس نه بهره نظافت کې ډېر مشکلات ورسره لرو. نور داسې په درسو کې هم بهرنه باید نظم تعمین شي. بلې استاد باید ښوونکي ته باید ښه زده کړه ور وکړي، شاګرد ته شاګرد باید عملي کړي، استاد خبرې پر غوږ ونیسي. داسې نور دا پیغام لرو چې باید خپل مکتب ته پر خپل وخت حاضر شي او خپل درسو ته ښه دوام ورکړي، خپل مطالعه وکړي. داسې ډېر مشکلات لري، داسې کېدلی شي چې دی زده کړه وکړي بیا ډاکټر شي، همدغه وخت کې انجینر شي، کېدلی شي چې دا دی زده کړه ونکړي بیا دغسې محروم ځینې پاتې شي. د هېواد لپاره ډېر پرمختګ دی، که چیرې هېواد زده کړه ولري هغه پرمختګ کولی شي، او که زده کړه ونه لري بیا دغسې پاتې پاتې کېدلی شي. او څوک دغه معنا دغه سرمعلم بل دغسې مغرب خلک پاتې دغسې نور دغسې زده کړه وکړي بیا دی هم کولی شي ډاکټر شي، همدغه وخت ډاکټر شي، انجینر شي، رئیس شي، داسې نور. موږ خپل درسو څخه ډېر خوشحاله یو، هغه اسانتیا لرو چې موږ ته ښه پر وخت درسونه ووایي. شاګردان باید خپل زده کړې ته دوام ورکړي، درسو کړي ښوونځي. موږ به مشکل لرو چې معلمان شته، ځینې معلمان موږ ته حاضر موږ دا مشکلان ته یې تم نه مخامخ درسونه نیمګړي دي. ما ټولو ښوونځي ته دا هیله فرضیه ده چې خپل درسونه ښه پر وخت باندې ووایي، ترڅو چې راتلونکی ښه روښانه او بریالي. ټولو خوندو ته زه دا وایم چې خپل درسونه ښه پر وخت وایي، ترڅو پرې راتلونکی ښه روښانه وي. چې دلته راشو خپل درسونه وایو، معلمې راته وایي چې کور ته لاړ شو، بیا خپل کورنۍ کار کوو، خپل د مور پلار سره د خوند سره دغه کور په کچارو کې مرسته کوو. د ټولو خوندو وړاندې څخه دا ما هیله ده چې خپل په کوڅو کې لا ونه ګرځېږي، باید راشي خپل ښوونځي ته خپل زده کړې ووایي، تر څو چې د راتلونکي ژوند یې روښانه. زه غواړم چې زده کړه وکړم او دا ټول باید زده کړه وکړي چې انجینر جوړ شي، ډاکټر جوړ شي. چې اوس انجینر راغواړي د ایران، د پاکستان راغواړي، بیا هېواد انجینر او ډاکټر او دوه ته اړتیا لري. او بیا زموږ په ټولګۍ کې نور ښوونکي مو ښه دي، یو مېزونه نه لرو، دغه نه لرو، کتابونه مو پوره دي، د لوبو ځای نه لرو. دغه موږ مشکل دی چې مېزونه موږ ته راوي باید، او د چوکۍ راته راوي، د لوبو ځای راته برابر کړي، او دا درګاه نشته. د اوس مېزونه، اوس کتابونه مو پوره دي، اوس ښوونکي مو ګر پوره دي. اوس موږ ډېر ښه درس موږ ته ښه درس وایي، موږ یو ساعت نه دی بیکاره. اوس موږ مشکل ماس کې یو مېزونه دي او یو د لوګ ځای نشته. باید غیر حاضري ونه کړي، پر وخت ښوونځي ته راشي، خپل زده کړه وکړي، کوښښ وکړي چې تر څو بریالی شي، کامیاب شي. زده کړه د هېواد لپاره په سل فیصده کې نه، نوي فیصده مهمه ده. ښوونځي کې اوس موږ مشکل لرو چې اوس معلمان یې نشته، نارینه معلمان مو دي، ډېر معلمان نه شي، موږ ته دا مشکل ده. موږ د دا مشکل سره مخ کړي چې درسونه نشته، درسونه مو ډېر ضعیفه دي. موږ بیا کولی شو خپل زده کړو خپل درسونه هسې توګه ووایو بیا شي.
هر څه وظیفه مو درلوده دغه د دې ښوونځي د یاد تله دلته هسې لسان ته یا بل ځای ته تله نور چې مشکلات یې درلوده نور نه شوی نور مشکلات درلوده نه شوی کولی چې بل مکتب ته ولاړ شي بیا کورنۍ ورته ویلی چې تاسو نه ځي بله موږ اوس مخکې موږ هلته نارینه وو ښوونځي ته تللو هلته یې بیا اجازه نه راکول بیا چې دلته دا ښوونځي جوړ شو موږ خبر شو بیا موږ دا ښوونځي ته راغلو زموږ غوښتنه دا ده چې زموږ ته ښځینه معلمانې راشي او خپل پر وخت مې خپل درسونه ووایي زده کړه خو ډېرې ښه ده چې څوک یې وکړي نو زده کړه خو ښه یي چې سړی ووایي اوس نارینه ډېر ښه یي چې درسونه وایي ښځې هم دغسې ورسره کېدای شي چې درسونه ووایي هغه دوغند ښه یي پوهېږي دوغند دونه نه یي لکه بې سواده خو ړوند دي تنن په شان یي سواداره بیا ښه یي خپل لک پېژني خپل لارې او قدر ښه پېژني دا کورنۍ سطحې دا پوښتنه ده چې خپل شاګرد خپل اولادونه ښوونځي ته واستوي او خپل که نارې که ښځې دواړه ښوونځي ته واچوي زده کوونکو ته بیا دا اړینه ده چې خپل درسونه ووایي پر وخت راشي خپل کارخانه کې ولیکي او خپل درسونه ټول استوي زه خپله هم د ښوونځي کارونه کوم هم دلته ښوونځي ته راځم هم د کور کارونه خپله په ښه وخت باندې ترسره کوم مش په لږ څه د ډاکټر سرجیر خوشاله یو هر چې څه مشکلات لري مشکلات نه لري چې نه چوکې لري نه نه ځنه دا په پرشور نه سي ګای په پرشور نه فرض کنه نو موږ نه څه کولای چې د ډاکټر زده کړه لا ستراله په ډیر مشکل سره موږ زده کړه لا ستراله دا ځکه کوم په پښتو کې خپل مرده کې کاله نو اوس کدا څونځي دی واست کړه په درس سره زده کړه ډیره مهمه ده چې د کوونکو لپاره چې په هنه لا ستراله دا ډیر ګټه دا ده چې خلک خپل په راتلونکي باندې پوهېږي خپل د مشکلاتو دپاره همدا غوښتنه ده چې موږ ته مېزونه او چوکۍ وو نور داسې اوبه د اوبو چمکۍ هلکۍ ده مثال اوبه وي چوکۍ مېز پاش تخته تباشیر تخته پاک نور د سپیانو د اهلي هنودو د ښوونځي سرښوونکی ښاغلی محمد لایق سپیراز هم په خپل ښوونځي کې ستونزې مني او وایي چې وړاندې په دغه ښوونځي کې نارینه او ښځینه زده کوونکو ګډې زده کړې کولې خو اوس یې د خلکو د غوښتنې سره سم نارینه او ښځینه زده کوونکي سره بیل کړي دي چې په دې برخه کې ستونزې لا ډېرې سوي دي دی هم وایي چې د ټولو هغه امکاناتو څخه یې ګټه اخیستې چې د پوهنې ریاست لخوا په واک کې ورکول سوي خو امکانات یې دومره ډېر نه دي چې اړتیاوې یې ټولې پوره کړي ډېره ښه پوښتنه ده محترم اتیا صاحب که چېرې موږ نن د شرایطو مطابق حالات ته وګورو نو څه ناڅه امکانات چې هغه زموږ د ریاست معارف په اختیار کې دي هغه زموږ سره تر یو ځایه حل شوي دي خو خامخا ستونزې هم شته هغه امکانات چې دوی په اختیار کې لري زموږ امرین زموږ مقامات هغه موږ چې کله ناکله ورته عریض شوي یو زموږ ستونزه راحل کړې ده خو بعضې مشکلات پر ځای پاتې شوي دي یا د امکاناتو په صورت کې یا د نه امکاناتو په صورت کې چې امکانات نه وي او یا مقصد د دې په اړه د توه مې خامخا به جنې جنې امیرین یي چې هغه به څندانې د وطن سره احساس و مینه نه لري که چېرې د وطن سره احساس و مینه ولري هغه د وطن د ولس د بچیانو سره مینه لري حتمن زموږ په ستونزو ځان خبروي زموږ مشکل تر هر هغه وخته چې یې راحلوي خو ځینې ځینې داسې لا هم شته دا اوس داسې شتمونه چې دي اغوستي دي قراردادونه کېږي او خریداري کېږي د ځینو کتاسیو په باره کې او کتب خلا د مرکز سره راوړل کېږي کله راورسېږي چې راورسېږي موږ ته خبره کوي موږ ته راکول شوي دي کتاسیه هضم کیاس نو ځینې کتاسیه او یا لکه چوکیو مېزونو دا شیان چې دي دا شیان سره موږ ستونزه لرو البته په معارف کې نشته دا بیا دوی خریداري کوي دا چې د خریدارۍ مامورین وظیفه ورکول شوی ده پیسې په اختیار کې لري دوی ولې نه خریداري کوي نو دا د هغو خپل مسؤلیت اسانتیا دغه ده اکیا صاحب چې خدایي او شرعي مسؤلیت موږ د ولس د پښتویي د افغانیت او د هلمندوالو
د وښتنې سره سم موږ دغه مسؤلیت د غاړې ته واړوه چې موږ ښځینه او نارینه سره جلا کړله، یعنې ذکر و ناس مو سره جلا کړه، په خاطر د دې چې یو خو مساحه سره تنګه ده او بل چې دې ګډ ژوند نه کېږي. نو موږ وکولای شو د خپل په دا لږ امکاناتو باندې چې سرای په کرایه ورته واخلو ذکر د اناس ته جلا کړو. زموږ خو دغه په دغه دغه مو اسانتیا وبلله، بله اسانتیا او مشکل مو یو پر دوه سو، په دې خاطر مو یو پر دوه سو چې ښځینه استادانې چې نه یې دا موږ سره جلا کړي، هغه شرعي خبره یا پښتوي معامله چې دا موږ سره جلا کړله چې مقصد دوی ته کوم مشکل ایجاد نه شي، هغه خو مو وکړله. اما اوس ورته وایي بیا څوک دا چې استادانې هلته ګرځي په واسطو سره هغه درسو ته ځي بل نورو مکاتبو ته په واسطو کې اضافه خدمت وي یا فلزامي اخلي او دلته په رسمي توګه باندې نه حاضرېږي. دا خو لومړی مشکل مو دغه دی چې ښځینه استادانې وي، او دغه نور مشکل بله هم خدای خیر کړي، هغه بله هم خدای حل کړي، بیا به امکانات موږ ولرو چې چوکۍ به هم ورته راوړو، میزونه به هم ورته راوړو د خیر سره پر وخت او زمان سره. خو د مهم مشکل چې مو دی هغه د ښځینه استادانو دی، او غوښتنه مو دغه ده چې زموږ هغه مشکل چې دی لکه د افضحیې په باره کې، لکه د تشنابو برابر چې موږ پر روژه په دافظ روژه چې زه نه یم ورته کښېنستلی، زه په دغه روژه کې ورغلی یم، اما انجینران د خوب راکښېنولي دي. تر حالې دا چې دی اویا زره تنخوا لري، زه شپږ زره تنخوا لرم، زه په شپږ زره تنخوا کښې دا خپل مسؤلیت احساس کوم. زه زه پسې ورغلی یم، ورته ویلي مې چې انجینر تا ته راکښېنه، شپږ نه بجې دي، دغه دی ته دا خپل دغه برابر وکړه. نو بیا دغه ته دغه ته رئیس صاحب د معارف یاد یې په خیر وي مکم ازمیت تللی دی، هغه امر وکړي چې ته چې دغه انجینران واخلي دا برابر وکړي. نو دا برابر ما پر وجه کې کړی دی، تر اوسه پورې خو څوک نه معلومېږي چې یا ماته برمه ووایي یا زما د تشنابو مشکل حل کړي. په دغه مکتب کې د اناس په مکتب کې دا مشکل لرم چې د صحې دخوا څخه مشکل ډېر لرم، او د ښځینه استادانو دا دوه مشکله مهم دي. او په نارینه دغه مکتب کې بیا په د ذکرو په مکتب کې دا مشکل دی چې میزو چوکۍ غواړم، بس دغه مې مشکل دی، دغه مې ستونزې دي. خدای دې وکړي چې زموږ امیرین دا زموږ مشکل د امکان په صورت کې را حل کړي. هلمند تلویزیون کې درمه لیدونکو او د رادیو ګران اوریدونکو دا وی د زده کوونکو خبري او همدارنګه د مسؤلینو خبري. هلمند یم چې د دغه ښوونځي او د دې تر څنګ په لشکرګاه ښار او د هلمند ولایت په ټولو سیمو کې د ښوونځیو او په ټولو برخو کې د خلکو ستونزې حل سي، او خلک وکولی سي پرته له ستونزو څخه خپلې ورځنۍ چارې پر مخ یوسي. دوستانو، نننۍ پوهنه رڼا خپرونه مو هم دومره وه. تر یوې بلې خپرونې مو پر لوی او بخښونکي خدای سپارم. ښې چارې.